y por tu con trabajar cosas son. Eres culo bocherano, como el trata con un handa de manir y si clica. Pasa a sacti vi. Ara haga con. A la conchi. Che de sacti en Rusi. Che de sacti en Rusi. Ara con no con gigi. A bilbul che con giurigi. A watan giurigi. No watanta o conta via de vini zarurat vi. Vacht au halat pe ugo bandi zi măvarea dar vacei. Stasul de este iar niște ce tasul de ua e ce după că da zi măvari mănăm o da zi măvari nă mănăm. Stana ta pus nu că e vacht au halat. O nu vacht au Nen terorizăm de. Aho munazam jenne eu patam mâng mâhkishu, nen dulta kya damaka o alta damaka alta damaka alta damaka o da dagi damaka na khuda ma khair da duniya yow hukumat dagi nazan ne shi khlas hole ma bol o zam khul markazi ma itle samele tawi che da yow khabar artakum che munazam civil na farmani o civil jang khuba khatam shi khuda da terrorism waqi o biagi ki khas kar targeting o targeting da cha Gure, nen că pe tasul nazar va ce venu de ocupat, e vaze de mâng nede. E, he, dăr sără pe cabinet, că ce sună de mâng, dar pâle partea mărgirim de, dură mărță de, pâle partea mărgirim de. Cu dar riba ta scertă, nu e de le ce dar targeting ușu. Oale, sârf o sârf da eu vajera. Ce aga halcu ta pata da, ce mâng ذهنی طور و نظریاتی طور در این خلاف در عقل روز در خلافی چه ولی خلکل پاس در پیخار که اعلانو که در جهاد نده در فساد ده و در عقل جهاد و در فساد در جنگ نمونگ را روان شو و تر نن پور ورطا ولارو و مقابله کو او که خیری که خیری که خیری تراغی پور به مقابله کو چه ختمی کو شپده زبونه هم او دا تاسو خودل تا مزدوره که بای خود سار که دا چه نمولا بانگ تا لگ وقت پاتی شی دقا وقت شپیر تو رو که زیاد سختی هر چال خوب و زیاد وقت که هر سوک جوده وی که تاسو خیل کلی دا غلم پا دقا وقت که را پاسی زکر چه زد تو رشپا بای وی خطیره کلی اوز بودو کی گی اق سبا اون که خیری را روان ده ما چه دلتا دا سنبهان مینه ترنه نپوری در تکم خبر کلی دا وقت دا باچا خان بابا پا برکت و دا ولی خان پا برکت بانده خدای ریشتی ها ثابت کردی دا نن در تداویم دا سبا اون را روان دی پا دق خار با صرف و صرف یو سوچا کس کر پختون ناستی نور خلق ببینی که دا پختون خون دا سخت و دا تکلیف خبر کن و دی که زده کراچه خبرو نکم نو دا با اگا کسا بوده نیمگره پاتی کی گی کراچه رشتی ها خبر دادا چه وزاقو بسی کسا پکی سڑی سپیدی موی صدر صاحب پی او میٹنگ رو گوخت زیم رو گوخت ما مولانا فجر امانیم رو گوخت وزیر اعظم صاحب امو صدر صاحب امو ویل کراچه بانده باز کو نو چه باز شروع شو نو مولانا سه خبرو کلا نو مرداش کتل کتل مرتا چه مولانا صرف یو تا پوستر نکو پا ایمان وایا چه دا پا کراچه که چه پختون مری دا صرف و صرف دا این پی پختون مری ویچه نا نو می ستا پا کی مری که ستا پا کی نمری وی بلکل مری نو می دا ایمان در کشته چه خپل مری رو چت که وی نا نو صدر ته مخ وروړه وی چې په کراچۍ کې زما سړی مړ شي نو هغه این پی والی ځکه چې دیا لیونی دی دی لاړ شي او دی هغه مړی را اوچت کړي او وی چې کلي ته راشي وی جنازې ته یې زه مخې ته ودرېږم زما دغې سره کار نشته چې دا د این پی دی او که د این پی نه دی چې پښتون مري په ما د هغه حق دی
زبر هغه لاش رو چتوم زبر هغه د کفن غم کوم په ما یې دا فرض دی چې زه یې خپل وطنه پورې راورسم خو زه صرف دغې نورو خلکو ته یوه خبره کوم او دا ما ورته په مخ کړې ده ما ورته چې په سن 47-48 کې تاسو ټول د هندوستان نه راغلی نو چې راغلی نو په سند کې سندیانو ته وی چې مونږ اوس دلته یو حقیقت یو په سند کې او تاسو مونږ تسلیم کړئ زه نن ستاسو د مشرانو حقه خبره تاسو ته کوم پښتون په سند کې یو حقیقت دی تسلیم یې کړئ د پښتون حیثیت تسلیم کا کینه بیا کینو خبره درسره کوم خو ما ورته وی چې یو خبره ته کوم چې دې وخت کې په کراچۍ کې جنگ نه د کراچۍ په مفادو کې دی نه د پښتون په مفادو کې دی نه د سندي په مفادو کې دی او نه هغه د اردو والو په مفادو کې دی هیچا په مفادو کې نه دی کینا خدای ګاونډیان کړو په کراچۍ کې که ته ډېر سوالونو کې د دې ګاونګیری نه ته نشه خلاصېدی او که زه ډېر سوالونو کوم زه ستا د ګاونګیری نه نشم خلاصېدی خو زه به تا تسلیموم ته به ما تسلیم تاسو په یو شي نظر لږ واچوئ کراچۍ کې دا غوبل اله زیات شو چې په لومړي ځل په کراچۍ کې این پی دوه د صوبایي اسمبلۍ سیټونه وګټل او ځان یې په اسمبلۍ کې یو حیثیت پیدا کړ نو اغي سره اقه غم شو گنی ما که بام پا دی سیتونو بنده دا جماعت اسلامی خلق تلو دیتا پیتراز نو دا جمعیت خلق بطل دیتا و پیتراز نو خوچه کل پی زمان خلق لارن نو دیتا پیتراز شو نو زور تا میدان خویار نشم پری خودی ای گورنر ما تا یورس سا خبر اکلا مارت گورنر سا بزرر تا خبر اکلا میں زمان پا دسین گورنر مې زړه ته یو خبر وکړم چې زموږ پښتو کې متل دی چې زما چې ستا شال ورته رسولي زما د سادر د خدای بیړي چپه کړي همار ته ته درته یو خبر وکړم ته به زما مزده بنده کړي خو زما د مزدې په مقابله کې که ستا د شیخ یوه کارخانه مانه وچلېده زه به هم درسره پښتون نه یم یا بسم الله مرد زما ستا جنگ پس دی دا خدای ظالم ستا دا کور دا خود و سوکی داری پختون که پا ایمان اوه چه دا خود و سوکی دا پختون پا گیت ولار یا کنی ولار مرد چه پا کم گاڑی که تزی اگه پختون چلی کارخانه ستا دا زی مزدوری نو زما دا سر پس جنگ دی او کدی بشانه ورته ګورې نو مرته زما ستا نه حق زکه زیات دی چې زه خو په دې ملک دننه د یو خاره بل خار ته ځم ته خو د بل ملکه ما پسې راغلې دلته تا که زه لږه کښېږي داسي دی به د پښتون حیثیت په کراچۍ کې تسلیموي اوی رشته خبره داغه خلکو یره دا خاریو ولا لبزیه تیزی او دا راپورت خاصن ولا دا اوس مسئله چه وان و طول مسئله رو جتا کرم ستاس و مرگرو و طول مسئله حلم ستاس و مرگرو کرا پرست ورطا اصدی داکتر فاروق ستار فاروق ستار سبلار پرست ورطا ویدا من حل کرا ایره بونگ بستا حل کرا زمان مرگرو و بلو چه مورتی قلار کی نیدی اچه لچه مسئله و اغا خبر دی چه مسئله ور لچه حل کرا خو ما خپل مرګرو ته هم یو خبره کړې ده چې ټوله دنیا په دې پیرا چې که د مهاجر مقابله کولی شي په کراچۍ کې نو هغه صرف او صرف پښتون کولی شي او صرف او صرف این پی ا کولی شي نو ما ورته وایي چې اوس به یو احتیاط کوې پردې ټوپک به په خپلو اوبه نه پرېږدي دا یو فیصله به چې زما اوږه زما د ټوپک دپاره ده د باره مې قتل عام چې وشو او د هغې نه پس هغه د درو ورځو د اړتال کال وو او زه کراچۍ ته لاړم نو تاسو کې په ډېرو ملګرو هم بدو لګېده چې ما ورته اړتال مه کوئ
پړومبیزل پړومبیزل په ما پسې بل څوک خو پرېږده محمود خان پرست له لاړه ورېده د ګورنر سن نه 13 کروړ روپۍ اخېستې دي دې زه کارتال نه کوي زما دې ټولو سره یو جنګ و پیپل به راته وی به هړتال مه کوه جمعیت به راته وی به هړتال مه ختموه جمعیت به راته هړتال مه ختموه جماعت اسلامی به راته هړتال مه ختموه مسلم لیګ به راته هړتال مه ختموه نو موږ ته چېرته خدای ظالمانو یو کار وکړه کنه پیپل پارټۍ والا ته مې ویلې مې تاسو د سیند ټولو کې لویه سیاسي ډله یې یو اول پارټیز کانفرنس راغواړی او په اول پارټیز کانفرنس کې فیصله وکړه چې موږ به لس ورځې هړتال کوو زه به در سره لس ورځې په هغې هړتال کې ولاړم خو چې کله د هړتال فیصله پښتون جرګه وکړي نو بیا دا جنګ نیغ په نیغه دا بیا سیاسي نه دی دا بیا د مهاجرو د پښتون جنګ دی او زه لا په دې پوزیشن کې نه یم چې زه د خپل ځانو ساتلی شم سیاسي جنگ دی مارته این من پیل که چه ستاو تا طولو تاسو طولو آیا چه ظلم شمی دیو طولو آیا چه زیاده شمی دیو طولو آیا چه ارتال خشی دی نو لو گوڑه پیا و ای پی سی کن ای پی سی را گوڑه ای پی سی که فیصله که وی ارتال لی بلکل من در سرزو دا خلکم دا قخواهش دی او دای خیال دی چه بیستاسو نسوک مقابله نیشی کولی او غیم چه بیا خام خاکت گوری نو اغیم پا دی پی دی چه که زمان مقابله که این آقا صرف و صرف دوی دی بل سوک نیشتا زد آیا صبر سریان کم پڑا گه کم چه ما زد اوس کراچه تطولون داری راتون یو سلو پینزر و زمخ که ام داره زد سرکاری افسران و سر پولیس والا و سر دیس را چه ما ملاقاتون کول ما ورته یو خبره کړې ده او هغه پډاګه کوم مخکې مې کول اوس یې کوم چې ډېر خلک داسې راننوتې دي چې هغې د خپلو مقاصدو دپاره سره ټوپۍ او سره جنډه استعمالوي ما ورته وایي چې زه پرې بلکل دا لیکلې درکولو ته تیار یم په کم یو کس چې مې دغه غلا ثابته کړه تونه له تېره باچا خان په سپیان وځي چې دی به زه یو د هغه به بیا تپوس کوي تجي دي خلق لگیا دي بالکل خو انت کې د کراچي پرش کې دا یو تصور ختمو ډیر ګران دي ما ورته دي زه مې ورته چې په خلک کې مې تاسو په کراچي کې نو مې پښتون چې نه غږی ان پی کا تا کې اچوي او نو مې اردو والا چې دې ته دې کې ان پکا تا کې اچي نو نو ټول پښتانه نشنلیان دي او نو ټول اردو والا چې دې دې ام کې ام والي خو مرته ستاسو د دې روش خطره دا ده چې هر ځای کې پښتون جرم وکړي نو هغه بیا هغه فرد دی کړي تاسو په ایم پی پسې روځي او چې هر ځای کې د ایم کیو ایم سړی زیاتو کی د اردو والا سړی زیاتو کی نه باندې خبرې غزي د ایم کیو ایم کاتې پسې هغه فرد کاتې پسې نه ځي نو دا یو فرق بکاو ډیر خلک تاسو دي ډیر خلک تاسو دي چې هغه پاکستان پر امن